بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زه یم جاوید اقبال. تاسو ګورئ اقبال ورچوال اکیډمي. د ایکسل کې یو ټیبل شان جوړو، ورکوټیشن ټیبل، چې هغې باندې تاسو پوه شئ چې یاره څنګه جوړیږي او څنګه فارمیټ کیږي او څنګه په هغې کې موږ فارموله ایډ کوو. نو لیکچر وګورئ، هغې سره به تاسو پوه شئ چې څنګه موږ یو وړوکی شان ټیبل جوړو. دلته دې نه بیا مخکې ورو ورو ټیبل یې بیا جوړو. فار ایگزامپل دلته ما نیم ولیکو او یو سبجیکټ دی، فرض کړئ ورلډ دی، مایکروسافټ ورلډ دی، ایکسل دی، ایکسس دی. نو هغه هیډینګ به دلته ولیکئ. دغه شان پاور پوینټ دی او دغه شانتې پکې ایډاپ دی، ان پیج دی، بس دا پوره دی. یا پسې ورپسې کورل ډرا ده، او ټوټل مارکس دي. دې خوا که زه غواړم نو پرسنټیج او ریزلټ خواړن ساتله په دې ټیبل کې دا لا نه ایډ کوم. دا زمونږ هیډینګ رو شوه. دا او سلیکټ کړئ داسې، او د دې ځینې ورته دا فل کلر چې کوم دی دې ځینې ورته کلر اپلای کړئ، کوم کلر چې ستاسو خوښي. او کلرز چې دي یوازې زموږ سره خو دا نه دي، دې نه علاوه بیا تاسو مور کلر ته هم راتلی شئ. دلته کې دې ځینې هم اخیستی شئ، کسټم کلر بیا دې ځینې هم اخیستی شئ. او په دې باندې به زه تاسو ته ښه په ډیټیل سره بیا کلاس اخلم. الان ساتله دې چې دا کوم کلر چې دی دې نه ما یو کلر راواغستو او لایټ شانتي کلر به راواخلو. فرض کړئ دا کلر ما راواغستو یا دا کلر مې راوانغستو، هلته بل به راولو. دا کلر مې راواغستو، کلر مې نه خوښېږي. دې کې بیا باډر مې ورته ټوټل اپلای کړئ. دا ټیکسټ په دې باندې که تاسو سینټر الاین کول غواړئ نو سینټر دلته دا کنټرول ای یا سینټر الاین شو ده. ښه، هغې نه علاوه بیا ښکته چې څومره ایریا تاسو ځان سره وایئ چې یاره دا زما ټارګېټ ایریا ده، دې کې زه ټیبل جوړوم او دومره کسان دي. یا فرض کړئ دلته سیریل نمبر هم تاسو که غواړئ نو ایډ کولی شئ، یا رول نمبر. نو رایټ کلیک کوئ، انسرټ کلیک کوئ، نو دلته موږ ولیکو چې رول نمبر دا زموږ رول نمبر شو، د رول نمبر کالم شو، رول نمبر. ښه، دلته اوس دا رول نمبر لږ شانتې ورک دی. نو که داسې قصه راشي نو دلته دا د دې دوو کالمونو د سینټر کې کلیک کوئ، ډبل کلیک کوئ، نو هغه رول نمبر ویزیبل شو. بل دا فارمیټینګ هم نشته، نو دې نه فارمیټینګ کاپي کولو دپاره دا فارمیټ پینټر کلیک کوئ. دې کې دا رول نمبر پکې ما وروسته ایډ کوم. او فرض کړئ زمونږ رول نمبر سټارټ شوی دی 10122 نه، ټیک شو. نو دغه شانتې 10123 ایکسل ته صرف یو اشاره ورکول غواړئ، نور دی په خپله پوه دی. نو دا به داسې ښکته را کاپي کړو. نو وګورئ تاسو که نه هغه لیست مطلب 22 23 24 25 په خپله نور اپډیټ کړو. نو نور که ښکته هم ډریک کوئ نو ډریک کوئ. لیټ سپوز دې پورې پوره دی دا دومره ټیبل زما په کار دی. اوس غواړم چې دا هم فارمیټ کړم، نو هغې دپاره ما دا سلیکشن واغستو، دې پورې دا سلیکشن مې واغستو او دې له به رنګ ورکړو ګرې شانتې، دا کلر مې ورکړو. او ټول باډر مطلب دې مطلب دا دی که نه چې یو سایډ ته رایټ سایډ ته باډر به وي. اوس دې طرف ته صرف باډر ښکارېږي خو ډېر ورکوټی دی، تاسو ته داسې اندازه نه لګي. او دا نورې باډرې به نه وي. دغه شان که تاسو وایئ چې نه رایټ سایډ ته به یم باټم، نو آل باډرز مطلب چې هر طرف ته به د دې باډرې ټولې باډرې موږ دلته اپلای کړي. بیا دلته سب ټوټل راوسته غواړم، نو په دې ځای کې مې سب ټوټل ولیکو، سب ټوټل. او دا مې هم کلر کو، دې له مې هم یو کلر ورکړو، دا کلر مې ورکوله، یا چلو دا شین شانتې کلر شو. ښه، دې ته مې هم باډر اپلای کړی. اوس فارمولې ایډ کول دي. نو د سم فارموله چې ده که نه خو یو از ایکول ټو سم بریکټ سټارټ، او دلته ساینټکس یې دا دی چې نمبر، سینټکس یې دا دی چې نمبر کاما نمبر بل کاما، داسې په دې طریقه باندې. نو که تاسو وایئ چې نه رینج ورته ښیم نو دې نه کلیک کړئ، د نیم نه علاوه، ځکه چې نیم خو پکې نه دی انکلوډ، داسې راشئ، داسې دې پورې د کورل را پورې. اوس مې سی چل کړی دی، اصل کې مې
is equal to خو به د هرې فارمولې نه مخکې بیا سم د جمع کولو لپاره دی بیا بریکټ شورو د شفټ 9 سره لیکلی کېږي بریکټ شورو او بیا چې کوم سیلونه ستاسو هغه دي ریکوایر دي تاسو ته د هغې ضرورت دی راته نو د هغې سلیکټ واخلئ بیا شفټ 0 مطلب بریکټ 1 انټر نو یو طریقه خو دا شوه خو د شته د کلر مې په طبیعت جوړ نه دی نو دا کلر مې خوښ دی یا دا ټیک دی دغه شانتې دا مې هم خوښ نه دی اصل کې دا خبره خو نن سات له دې کلاس سره ریلیټډ نه ده خو دا کلر سکیم نه دی کلر سکیم تاسو چینج کولی شئ مکمل کلر سکیم نه بیا تاسو سره دلته د کلر دا ویریشن چې دی دا چینج شي او یا که غواړئ نو انټرنل کلر ته لاړ شئ هغې نه ورته اپلای کړئ ښه اوس په دې ځای کې دا زیرو دا خو فارموله ایډ ده اوس که زه دلته څه لیکم که نه چې دا هلک دی عبید هلک دی او 44 او 66 او 55 دا مارکس دي فرض کړئ نو ګورئ دلته اټومیټیکلی جمع کېږي دا ځای لګیا دی په دې ځای کې د فارمولې په وجه باندې دغه شان دا فارموله چې کله دا پلس نښه نه ده دا چې کله وایټ یا موټه وي نو دغه ټایم کې نو خو چې کله دا بلیک توره شي او داسې نری شانتې شي دغه ټایم کې به دا کلیک کوئ او ښکته طرف ته به داسې راکاږئ لکه کوم ځای پورې تاسو دا پلس کول غواړئ دا فارموله کوم ځای ته کاپي کول غواړئ هغه ځای پورې راکاږئ داسې او پرېږدئ نو دلته 000 رالل بیا بس انټري کول دي بیا خو لیکل کوه چې خان او دا نمبر دی او دا دی به هلته په مخه باندې پلس کوي ټیک شو اوس بله دا که فرض کړئ تاسو وایئ چې دا طریقه نه استعمالومه کلیر کانټینټ نو بله زموږ سره دا میتډ هم کیدی شي چې تاسو یاره دا کلر مې هم نه دی خوښ په دې باندې هم لږ لایټ کلر راخلو لایټ شانتې چې موږ ته پې دا لیکل صحیح ښکارېږي یا که تاسو داسې هیوي کلر استعمالوئ که نه لکه بلیک شو دا نو په دې باندې بیا لیکل چې کوم دی هغه وایټ کوي بولډ هم کوي چې ښکارېږي که نه او که غواړو چې دا ټول هر څه سنټر الاین کړو نو دا ټول سلیکشن واخلئ او دا بټن چې کومه ده سنټر الاین دپاره دا ټوټل سنټر شو ښه دا سنټر الاین نه دی پکار دی به لیفټ الاین کو دا یو چې دی ښه بله طریقه مې درته دا وي چې تاسو دلته آلټ ایکول ټو جسټ آلټ ایکول ټو سم به دی پخپله راخلي آلټ ایکول ټو کلیک کوئ او انټر کوئ نو دا بیا هم دغه خبره ده چې کله دا پلس سمبل چې کوم دی دا تور شي او داسې نری شي نو دغه دی کې کلیک کوئ او ښکته یې راکاږئ داسې نو فارموله به بیا هم کاپي شي الریډي کاپي وه نو که زه یې لر کړمه فرض کړي ختم یې کړمه او بیا یې کاپي کوئ نو هم دغه طریقه ده چې بلیک شي د پلس ساین او نری شي نو داسې دې پورې ښکته یې راکاپي کوئ ځه ښکته یې مه راکاپي کوئ دې پورې ښه دې نه علاوه د سم زموږ سره بلها طریقې دي خو غواړم چې د هغې دپاره یو جدا کلاس تاسو ته تیار کړم دلته دا بلها طریقې دي دا ټول په دې به تاسو په وکړم د دې به ورپسې کلاس یا انشاءالله چې کله ټایم میلاو شو هغه ټایم کې به بیا تاسو څه په دې په وکړم اوس په دې ټیبل کې لږ کار کوم ښه دغه شانتې انټري بیا شروع شي نو انټري خو دا ده چې بس نومونه لیکل دي کومه انټري چې د رول نمبر سره ریلیټډ چې کوم ده په دې باندې بیا موږ به لوک اپ یا ځکه که د رول نمبر یې موږ راواخلو چې یاره د دې رول نمبر څه ریزلټ دی څومره مارکس دی او څه پرسنټیج دی او څه ریزلټ دی څه ګریډ دی څه دی پاس دی فیل دی دا ټولې خبرې بیا موږ په دې کې انکلوډ کولی شو نو دا ټیبل دغه شان جوړېږي اوس د دې نه آنورډ چې کوم دی هغه تاسو په دې کې جسټ انټري به کوئ ټیک ده انټري به کوئ اوس دلته د دې هلک ته مارکس زموږ سره فرض کړئ ډېر کم راځي خو خبره دا ده چې چونکې موږ د دې پرسنټیج لا نه دی راغستی او ریزلټ یې نه دی راغستی نو بیا به د دې نه موږ پرسنټیج راواخلو چې یاره ټوټل مارکس زموږ سره څومره دي لکه موږ وایو چې 100 کنسیډر کړو 100 نمبر یې د دې دي نو 100 200 300 400 500 600 700 نمبر دي په 700 کې د 90 اغوستي نو ظاهري خبره ده فیل دی پرسنټیج باندې به بیا موږ فارمولې چې کوم دی هغه پوټ کوو نو په دې طریقه باندې یو ټیبل جوړیږي
تاسو اول بل دا چې ایکسل کولول او هغه کې چې بیسیک انفارمیشن دی هغه کلاسونه الریډي موجود دي نو هغه تاسو وګورئ چې ایکسل څنګه کولاویږي دا خو جست یو سیمپل ټیبل شانتي شو خد دلته لاندې که تاسو فارمولې لګول غواړئ اوس الټ ایکوال ټو زه هم تاسو لږ فوکس وکړئ څه کېږي هېڅ هم نه کېږي د هغې وجه دا ده چې دلته زما سره یو خو دا نیمز دي په دې کې خو دا سره د الټ ایکوال ټو دا نه دي ورکول پکار دلته خو دا مارچ کوي دا دوه چې دي دا اپس کې مارچ کوي چې یو سیل دي جوړ شي سب ټوټل او دا که بولډ کوئ دا هم بولډ کوي ښه دې ځای کې ورته وګورئ الټ ایکوال ټو نو دغه دې کې ورته ټیکسټ ښکارېدو ایکسل ته دې کې ټیکسټ نشته دا ټوټل نو هغه دی پورې ولا پاسه ورته مایکروسافټ ورډ چې دی هغه هم ټیکسټ دی هیډر دی نو هغه یې هم روان اغوستو نو دا د دې ټوټل شو انټر 155 دغه شان الټ ایکوال ټو دا د دې ټوټل شو او دغه شانتې الټ ایکوال ټو دا د دې لباسنی چې کوم سبجیکټ دی بل تاسو دا هم کولی شئ چې یاره اوس دا یو ځای مو راواغستو دا نو بیا نورو ته ضرورت نشته داسې ډریګ کوي دې سیټ ته یې ډریګ کوي هغه پلس چې کله نری شي او تور شي دې سیټ ته راکاږئ نو او بیا دلته بس ډیټا انټري ده نور په دې کې پاخوا بیا څه نشته ډیټا انټري کوئ نو دا بس تاسو اولنی یو ساده شانتي ټیبل جوړ شي چې په هغې کې موږ له پاسه هیډرز واغستل او رول نمبر یې واغستې په رول نمبرو کې صرف دغه خبره ما کړې وه چې لکه هر یو نمبر چې فرض کړي هر څه چې دي هغه چې تاسو د کومې نه سټارټ اخلئ نو په یو نمبر که تاسو دغه 10122 دی که نه دلته کې دا بلیک شو او نری شو ټیک شو زه به ښکته راکاپي کړم خو دا به ایز اټ ایز دغه هم راکاپي کېږي دا کوم چې 10122 دی دی به اپډیټ کېږي نه خو که دله زه یو داسې دغه ورکړم چې یاره یو نمبر 10122 دی او بل بسې 10123 دی نو اوس ایکسل ته داسې یو اشاره میلاو شوه چې مخکې له ده څه پکار دي نو بیا د دې ځای نه دا پلس چې کله بلیک شي او تین شي نو داسې ښکته یې ډریګ کوي ښکته طرف په خپله به دغه رول نمبر چې دي دا اپډیټ شي او دې ځای کې بیا تاسو ریکارډ انټر کوئ دا کم باقي ځای چې پاتې شو اوس که داسې ریکارډ انټر کوم نو تاسو ټایم به خرابېږي نو دا اولنی ټیبل بس تاسو پوره شي سمپل خبره وه پلس نور په دې کې څه نشته ها په پلس باندې نور په ډیټیل سره زه تاسو ته انشاءالله په نیکسټ لیکچرو کې بیا یې پوه کوم د کتلو یو جهان مننه الله مو تعالی باندې خوشحاله ساته الله حافظ